وأن هذا صراطي مستقيما أو يقينا دالار زمالار نيغلار دالاوي فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله اللاوي بدي لار بزروان شي أو دا دي لارنا لاوا باقي جي كم الدير لاري دي فأغلى ربا نزي فتفرق بكم عن سبيلي نتاسو بدليني غلالي نواري ديو عزيم وسيادتي رب العالمين تدا لس وسيادتني بختم كليدي دي لس وسيادتنو اختتامي وسيادة غداني تي كما لار تدا لار دا غني غلار دا بدي بزي او دا دينا لاوتي سمر لاري دي اغب بريدي او دا لار اغد القرآن وحديث لار دا من بحركات رب العالمين دوايو اهدنا الصراط المستقيم هلا من توخا يا نيغلار دا نيغلار دا دي قران وحديث لار دبل لار نيشتي جنت تقول يسرب يا ولا ارزي هو كما لار دا اغد القران ودا حديث لار دا اغد التاويل وما ويل لار ندا اغد بلاني سيب ودا بلاني سيب لار ندا غوري اغد بلاني مولاي سيب ودا بلاني امام سيب دا غوي لار ندا دغه لار د قران او حديث لار ده په دې لار باندې چې موږ سو پور نه یو تلی هغه وخت پورې موږ ته جنت نشي میلاوي ده خبره نن سره ویلې کوي وان هذا صراطي مستقيم ويقين ده زمالر اللوي زمالر نو ده لار ده نه ده چې ته په یو فرقې پسې روانې ځان له دې فرقه جوړه کړې ده او هغې له دې جنډه جوړه کړې ده چې څوک په دې فرقه کې شتي دغه سره زموږ مینه محبت ده او چې څوک په دې کې نشتي دغه سره زموږ دښمني ده دا خو د الله لار نه شوه خو څه وکړو و چې دومره فرقې جوړې شوې نو هر یو څه ووي موږ د الله په لار یو وایي خو ټول دا کړه نو عوام غریبانانو په کشمکش کې شو چې اوس موږ څه وکړو هر یو فرقه دا وایي دا دعوه کوي چې د الله لار هغه لار ده په کومه چې موږ روان یو موږ دا ټول غلط دي دا لار اغلار د قران او حديث ته او چې څوک د قران او حديث سره تعلق ساتي موږ به سره تعلق ساتو او چې څوک د قران او حديث سره تعلق نه ساتي موږ به سره تعلق نه ساتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علاوه د سیمه شر موږ نه تا کړی چې دا په سر باندې دوستي او دښمنی کوو دا الحمدلله زموږ منهج د سره یاد ساتي حقيقي اهل سنت والجماعت او د اهل حديثو او د سلفيان منهج دا دی چې هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه داسې مشر ځان له نه دی ټاکلی چې د هغه په سر باندې دوستي او دښمني کوي د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه چې څومره انسانان دي امتیان دي د دوی نه خطا کېدی شي په خطا کې موږ ملګري نه یو او په صحیح خبره کې موږ ملګري دا څومره ښکلی منهج دی څومره ښکلې طریقه ده تعصب پکې نشته موږ الحمدلله دلته د کلونو نه پدې مبارک ملک کې د دعوت کو الله سبحانه وتعالى دا ملک د شریان او د شر نه وساتي او چې څوک د مسلمانانو ملکونو لپاره سبد اراده لري نو رب العالمین دې تبو ورباد کی پدې مبارک ملک کې د څوک کارونه موږ د دعوت چلو د قران او حدیث ته د اوسه پورې څوک په موږ نشي ثابتوله چې موږ دعوت ورکړې بغیر د قران او حدیث نه بل څه شي ته یعنی زه چیلنج ورکوم څوک ته ما ته ثابت کی چې ما په یو بیان کې دا خبره کړې چراشی زمنګ پلانې مشر دی وځوندې دي د سر بیعت وکي او راشی د پلان روان شي او بس پلانې زمنګ مشر دی د دې لپاره زمنګ مرګ دی د دې لپاره زمنګ ژوند دی پلانې زمنګ مشر دی د دې جنډې نه دی موږ همیشه ولاړو موږ باندې شک ثابت کیږي موږ چې همیشه واز کړی دی هغه واز دی چې راشی قران او حدیث باندې به اتفاق راوړو راشی په قران او حدیث باندې موږ ګولې ولاګوي راشی موږ د دې نه وایو چې زما تابعداري وکړه د بلو کې د بلو کې موږ ته وایو تابعداري د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم وکړه په طریقه د صحابه کرامو د تابعین زمون منهج دی راشی د سلور امامانو مذهب وګورئ دغه منهج وګورئ دغه منهج هم داو دغه منهج هم داو او چته چا د دې ویل چې په ما پسې مضبوط روان شه او چې زمانه له وسو کې دغه سره دښمنۍ نه کوو دا خبره غو چرتم نه ده کړې نه څوک ثابتول شي په چیلنج سره دا خبره کوو بلکه هر ځای کې د امامانو الله سبحانه وتعالى دغه ټول وبخي او الله دې سره زموږ ملاقات په جنت کې نصیب کړي هغه ټول دا خبره کړې ده چې په کوم ځای کې تاسو قرآن او حدیث ملایي په باندې عمل کوئ
امام شافعي رحم الله یو پیر یو حدیث وی نغه شاگرد دوی دا حدیث څنګه دی او دوی دا صحیح حدیث دی او یجی ستاسو مذهب کشتی ده و دا سمره قم قلتی سوالی کرده داس سوال نداغه مختک سرش وی ارایت فی وسط زنارن تا وی زما په ملابه نه پټه ولی دی نصرانیان وی سایان وی پټه تړلې باغه وخت کې په ملابه یو پټه تړلې نه پټه لګی دی چې دا صحیح دی وی تا چې زما په ملابه نه پټه لیدلې دی که څنګه کنه زه دی ولی دم چې د ګیرجین راو ته زه مسلمان یم ته مانه ته پوښ کې چې حدیث منی که نه منی حدیث چې راشي وی دغه زما مذهب دی شمر خوره منهج وی بیان کړي دغه مشران شان امام ابو حنیفه رحم الله شان امام احمد بن حنبل رحم الله امام مالک رحم الله امام بخاری امام مسلم امام سفیان او شیشور امامان تیر شوی امت کی غټ علماء تیر شوی هغه ټول موږ ته دغه منهج دغه درس را کړي چې نی غلا را غدا لا لا ردا دغه لار مضبوط را ونی سي الحمدلله زمونږ دعوت او زمونږ منهج داري چې راشي په قران او حدیث باندې منګولې ورغوي قران او حدیث ومنو او په هغه صحابه کرامو د تابعین چې څنګه غوي په شوی دغه جواب مونږ پوي دای خلاف ورزی باندې کو ته قران او حدیث نه علاوه بل څه لپاره مونږ تعصب نه کوو غره لکه اوس پلانې سه یو کسته او مشر عالم دی او مونږ یې ښه قدر او احترام کوو خو یو ورځ دغه په یو مسله کې خطا شو نو مونږ ته د قران او حدیث ته د پلانې سه نه ډیر ګران دی هیڅ دې کنه تاسو ما زه اتفاق کوي کنه دغه پلانې سه زمونږ د سر تاج دی او مونږ باندې د بر اسمان دی خو دومره ده چې دغه نه زیات قدر مونږ د قران او حدیث کوو نو موږ په پاده په احترام سره وایو چې نه جی هغه ډیر ښه سړی دی او ډیر ښه انسان دی خو دې مسله کې لږ خوېدلې دی ځکه چې انسان دی انسان کمزور دی خطا د هغه نه کېدی شي غلطي د هغه نه کېدی شي په دې آیت کې دې خبرې ته شو چکې الله وی لار زما لار د دې غل لار فتبعو په دې بشران شو ولا تتبعوا السبل او دې نه لوچې سمره ډیرې لارې دې بغه به سمه نه ځي مطلب دا شو چې حق په سوله کې تقسیم دی ها یو حکم چې وی دم سي دم سي وي دم سي دم سي نه چي حق به شي وي حق سي هغه وي الا دا کوم شریعت کې یو مسله راشي په واضح دلایل سره چې دا طریقه شتي دا طریقه شتي به سي نور دا خبره کول چې دام شتي او دغه مشتي او غلي کینی چاته سموي نه حق حق دی باطل باطل دی نو یو لار جنت ته تلی ده ډیر لاری ده گمراهی دی حدیث کی درازی ده عبد الله بن مسعود رضی الله عنه حدیث ته امام احمد بن حنبل رحمه الله ده حدیث راوړی دی وی رسول سم یو پیر شنا سوري چې کرخه هو ولا سیدا په خاورو کې به وی چې هدا سبیل الله در الله لار ده مستقیما نی غلار ده وخط عن يمينه وشماله وخيط رب تدي ذکر خي ولي به قصر دي ذکر خي ولي مسكيني غلار ده خيط رب تکرخي قصر تکرخي بيوي هذه السبل دديري لاريدي ليس منها سبيل الا عليه شيطان يدعو اليه بديك فهر الاربن يو شيطان ولا لو دي ضربت دعوت وركه خطا سو بديل ارو لنور زي سيده بدي سيده نو مطلب دا شو چې د قران او حديث نه معمولي اخوا دي خو کې ګرو بري لاري تباوړي دا هغه وصیت ته چې الله سبحانه وتعالى به دغه لس وصیتونه ختم کړي لار رانیوه نی غلار چې کومه لار ده الله لار ده کومه لار ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم لار ده الله سبحانه وتعالى دې په دې لار باندې مونږ مضبوط ساتي او الله سبحانه وتعالى دې مونږ ته حق وخي او باذن الله مونږ ته توفیق راکړي په حق باندې عمل کول